سير جمع سيرة دا سير جمع سير بكسري دا سين او فتحي دا يسر سيرة جمع سيرة دا نو بلغت کے خود طریقے تویلی کی سیرت طریقے تویلی او دا سیرت دل تمانا صدا دا سیر نمبر خوز دے سار یسیر سیرت نو اللار باندې خلق دي طریق اصل لارې ته لا نو هغه طریق تفسیرت وای زید سیر زید دللو زید سیر زید دللو او سفر دم وای دلته اسفار د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه لکه کتاب المغازی تاسو ویل دا کتاب الجهاد نه دی کتاب الجهاد رسول دی ذکر کوي وجود کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر سفرونه چې د جهاد نو ځکه پکې دا غي ذکر راځي زو در پسې شه باب ما جاء في الدعوة قبل القتال دعوت قبل القتال باس د موږ په پاو لیکلي دي چې لا يحل لنا ان نقاتل هم جهاد نه کوو الا بګو چې موږ مخکې دعوت ورکړو په دې زمانه کې علما لیکي دعوت رسیدل دا سے کافر نشته چې هغه ته دعوت نه رسیدلې هم بهتر قسم د دعوت ورکړي خدا ته چې دې زمانه کې دعوت رسیدلې کنا کہانی دې معاملہ وکړه نو پیدا منا دا ورپسې ښه اوس څنګه د پته کې دې دعوت نه رسیدلې نو بیا د قتال نه مخکې دعوت جایز دی نو ما دې پکې ذکر د جهادونو ذکر وکړو کتاب الجهاد مستر روان دی چې ماوي د پیغمبر مبارک زیات تر اسفار او سیف الارض دا د جهاد سره متعلق وها قال حدثنا ابو عوانة عن طائف بن سائب عن ابي البختري ان جيشا من جيوش المسلمين كان اميرهم سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه. ابو البختري سوق سعيد بن فيروز ثقة ثبت حاصروا قصرا من قصور فارس فقالوا يا ابا عبد الله انا نهد اليه قال كهاني والحمله نهد أدعوهم كما سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يدعوهم فأعطاهم سلمان رضي الله تعالى عنه فقال لهم إنما أنا رجل منكم فارسي تاسوين عرب کے زمین تحت گئی دا دین دا وجہ تاسو مسلمانان سے فلکم مثل الذي لنا غنیمت و خیر وعلیکم مثل الذي علینا اور فتاسو اغسل تعلیم دے کہ فمون لازم دے حدود وغیرہ وحکامات دا مسلمانان دے وین ابیتم الا دینکم فتاسو اکینا مسلمانی گی فتاسو پریدو آتون الجزیتا ایدم او ذلیل بائے قال ورقنا إليهم وسر خبر ففارسيك يقولي وأنتم بيابا محمودين لا يكي جزية ورقا بيابا ذليل أشبه أو إنكار كبيتاسو ننابضناكم على سواء نبس غرضو للدواء يعني خبر ذا الغرضو خبر الغرضو سخبرو ما أخبرناكم نبس غرضو خبر ذا الغرضو ميرتاسو خبرو ما على سواء على كوننا وأنتم مستويون مستویین چې ټول برابر یو په علم کې چې جنگ کوي دوکه د سره نه کوم سواء مستویین په علم د منابزه کې او په علم د قتال کې قالوا لما نحن مغلق نوجي جزيه ورکو ولكن نقاتلكم فقالوا يا ابا عبد الله ده سلمان الفارسي ولا ننهض حمله بنكو اليهم نهض معناته وتناغالين ورغلو قال لا ودعاهم 3 ايام الى مثل هذا ثم قال انهضوا اليهم والفاسق ونهضنا وفتحنا لا قصر منفتحا تقول دعوت قبل القتال في جواب وفي الباب عن تقول هذا مسلم كده نعمان ابن مقرن ابو داود كده ابن عمر مسلم كده ابن عباس مسند احمد كده شباب حديث سلمان رضي الله تعالى عنه حديث حسن لا نعرف الا من حديث عطاء بن السائب وسمعت محمدا يقول ابو البختري لم يدرك سلمان رضي الله تعالى عنه لانه لم يدرك عليا رضي الله تعالى عنه وسلمان رضي الله تعالى عنه مات قبل علي رضي الله تعالى عنه علي لمنذر سلمان كم له منتهى وقد ذهب بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وغيرهم الى هذا ورأوا صرف يوم كسر عمر ابن عبد العزيز کی دعوت قبل القتال واجب عمر ابن عبد العزيز کی دعوت قبل القتال سره مطلقاً دعوت او ترسیدلی کرے رسیدلی او دا دلیل نسی دا په نوم په ودی دعوت ورکړه او دا واسط کړه په دوی مدري ما بیا ورکړي هغه وی کړه رسیدلی کرے رسیدلی نو واجب دی او نور علماء او دغه او یوم مالک وی دا هغه کافر چې د دلیل دی وی دا د
دعوت ضرورت نشتا ګلري ورکوا مونږ وایو چې ضرورت نشته کله رسېدلی وه مقصد خدا چې د دعوت هغې ته ورسېږي جهاد هله مرتب کېږي چې هغه ایمان لري لیکن که چلته بالفرض هغوی ته دعوت رسېدلې وي نو بادشاه دې وګوري کله دا دعوت په هغې احیه وي نو ورنه کي والا پیغمبر مبارک ډېرو کافرانو له دعوت نه دی ورکړی او حملې یې پرې کړې دي شابه وهو قول إسحاق بن إبراهيم قال إن تقدم إليهم في الدعوة فحسن يكون ذلك أهيبا وقال لا دعوة اليوم وقال أحمد لا أعرف إلا أحدا يدعى وقال الشافعي لا يقاتل العدو حتى يدعى إلا أن يؤمن حتى فقد باب وبه قال حدثنا محمد بن يحيى العدني المكي ويقنى بأبي عبد الله الرجل الصالح وابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الملك بن نوفل بن مصاحب عن ابن عشام المزني عن أبي رضي الله تعالى عنه وأنه كانت له صحبة قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا بعث جيشا أو سرية يقول لهم إذا رأيتم مسجدا أو سمعتم مؤذنا هذا حديث حسن شاعرونه دي معلومیږي دا چې غایبانه مسلمانان شوي دي باب في البيات والغارة في حمله کول غاره څه ته وایي وکافرانو ناګهاني حمله کول چې هغه خبر نشي شابه وبه قال حدثنا الأنصاري وقال حدثنا مان قال حدثني مالك بن أنس عن حميد عن أنس رضي الله تعالى عنه عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين خرج إلى محرم وكان إذا جاء قوم بليل لم يغر عليهم حتى يصبح بعض حالات کې فلما أصبح ومكاتبهم فلما رأوا قالوا محمد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خربت خيبر تعجبا كي كده التخفي او ده الله ده كلمه اعلام كيها بساحة قوم فساء صباح المنظرنا وبه قال حدثنا قتيبة محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن معاذ عن سعيد بن ابي عروبة عن قتادة عن انس عن ابي طلحة رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يضع ظهر على قوم اقاموا بعرصة ثلاثة شكل بغالب شو ولي وجب منه بدل كم دل وزيسا بتنفيذ احکام مرابط یو وجه دا او دریم دا چې صحابه به دمشي زخمیان به پکې او دریم وجه صدا اصل دا خلق بغاوتونه کې دین ورته او صحیح سنا سوته کې او څلورم کې څوک دا نو چې فتح او تخته بهادر او بنظر دې قبایل او جواهر کې دي گاونډیان اغیلبا چې دعوت ورکیا وجهاد او بل وجه سره بلدا چې غنیمتونه په تقسیم کې دی وجه لري هذا حديث حسن صحيح لك دون قيام من الكلها عن انس رضي الله تعالى حديث حسن صحيح وقد رخص قوم من اهل العلم في الغارة من الليل وان يبيتوا وتجمعوا بعض وقال احمد واصحاب لا راس ان يبيت ومعنى قال وافق محمد صلى الله عليه واله وسلم الخميس يعني به الجشا كفر خبر دې شپې کولش كفر نه خبر بیا مکوا باب في التحريف والتخريب وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حرم نقل بني النضير وقطع فأنزل الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما قطعتم من ليلة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وفي الباب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ابن عباس رضي الله عنه وهذا حديث حسن صحيح وقد ذهب قوم من اهل العلم الى هذا ولم يروا بأسا بقطع الاشجار وتخريب الحشر وكرهه بعض قال الاوزاعي ونهى ابو بكر الصديق رضي الله عنه او یا ابادی من اړوا لیکن موږ وایو چې ټیک ده په بعض موقعو کې بده ویلي چې موږ دا خبرې کوي حالات د بادشاہ وګوري وعمل بذلك المسلمون بعده. وقال الشافعي لا بأس بالتحريف في أرض العدو وقطع الأشجار والجبال. وقال أحمد وقد تكون في مواضع لا يجدون بها التحريق سنة إذا كان أنكى فيهم.
سوال یو دغه شي دا څه ورته وي زجر پکې پیدا کړي. باب ما جاء في الغنيمة. وبه قال حدثنا محمد بن عبيد المحاربي قال حدثنا أسباط بن محمد عن سليمان التيمي عن سيار عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الله فضلني على الأنبياء وقال أمتي على الأمم وحلنا الغنائم. وفي الباب عن علي بن أبي ذر. أبو ذر مستند أحمد کے كل مستند أحمد کی لکھا علي أبو ذر عبد الله بن عمر أبو موسى بن عباس كل مستند أحمد كني. حديث أبي أمامة رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح. وسيار هذا يقال له سيار مولى بني معاوية وروى عنه سليمان التيمي وعبد الله بن بحير وغير واحد. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال فضلت على الأنبياء بست وأعطيت جامعا ولا كلمة بدير أحكامات مشتملة حكم مشتملة ونصرت بالروح في شابزه وحلت لي الغنائم وجعلت في الأرض مسجدا وطهورا وأرسلت إلى الخلق كافة وختم بي النبيون. هذا حديث حسن صحيح باب في سهم الخير. نصرت الكم حسن نشتا پیغمبر بدور پیغمبرانو تفصیل دیر وجوهات دی شابه باب في سهم الخير. بس ما تاسو طویلو کې دا یو د اختلاف دی چې زمون پنځ د اس یو ساده شاف سوال کوشوي ایمو سلاسو پنځ د اس دوی د شاف سوال سوري درې دوه سر پسې شاف ابي قال حدثنا عمر تقبل دلیل ویلو د مجمع ابن جاریه رضی الله عنه روایت دی په ابو داود کې تاسو ویلې وای هاي خدایا إذا خيبر تقديمتونه فحديبية ولا تقسيم كان يا أو أتلس إسية جوني صفا تسريح أتلس إسية جوني نصور كسانو في ذل الصور ندول الصور فكي في أدو دريس سوا شاح سوانا دو سيسابي توقع أتلس إسية بيسسلونا سلو كسانو مدعوت تسريح مجمع ابن جاري رضي الله عنه روايات دي نو هغه چې تقسیمه نو دولس سي چې دولس سوله او هغه دریوله چې دوی سي ورکي نو اتل او کله دریوله درې سي ورکي یو شي ورا مصرح دی او بل ما سره شتا یو بل روایت چې اعطى للفارس سهمين وللراجل سهما او دين جواب درتكوما والمسيح. وبه قال حدثنا احمد بن عبد الربي وحماد بن مسعود قال حدثنا سليمان بن اخضر عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قسم في النفر الفارس بسهمين الفارس بسهمين دلدل الفارس نزساخلما فارسا ولد اغنى مجمع ابن جارير رضي الله عنه روايه داود وسلم ما فقط او دویم دا چې قرآن ویل دی کنه واجلب عليهم بخيلك ورجلك نو دا خیل نتشسل دي که شاه سواران دي انت خو خیل اصحاب الخيل خو نه دي نو انت دا خیل نظر اصحاب الخيل اخلق دلته دا فرستا صاحب الفرس دوی سي بالموافقات راغها. وللرجل بسهم وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سليم بن اخضر نحوه. بندے خبر تبرن ذلك متدل فرس ترے نام الفارس جوړي ولی ځکه چې کله دوی فیری یو ځېولي کې د پاسه په ولاړ ضروري کله فیری یو ځېولي کې د پاسه په زولي کې لګا ولاړ ضروري اوس لکه مالک یو من دي نو بملام یو ځېولي کې رزي په کې پاسه ولاړ مجمع ابن جارية ابو داود كما التوحيد او ده ابن عباس داري قلتني كده ها وابن ابي عمرو عن ابيه لا بلم يو جواب بلم علماء کړي دا وي منسوخ جواب کمزور دی بلم کړي دي چې فارس سے دو ور کړي دي دا 200 یو د فارس بل او بل ور خمس تا ور کړي أبل جواب ودارون بخبر كما استوكل مزبوطا وشابه. وابن أبي عمرو عن أبي رضي الله تعالى عنه وهذا حديث ابن عمرو ابن أبي عمرو يأخذ تابعي عن أبيه أبو داود كذي وده عن أبيه كلا ولتاس ما بيقرأ يبدأ كلا تابعي مشهور بلاريني مشهور
ذكر وكي نور أغسطي وتابعي نمدر وبلاري صحابي صحابه ونمدر وهذا حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وغيرهم وقول سفيان الثوري والأوزاعي ومالك بن أنس وابن المبارك والشافعي وأحمد بن إسحاق قالوا للفارس ثلاثة أشهر من سهم له وسهمان للراجل سهم باب ما جاء في السرايا. لماذا تميل مدارج مدرك لابن عمر قال الحوالة من تلمية الأكوان مدارج مدرك لابن عمر بأعطى للفارس سهمين وللراجل سهمان أعطى للفارس سهمين وللراجل سهمان أمن بيلوها. وبه قال حدثنا محمد بن يحيى الأزدي البصري وأبو عثمان وغير واحد قالوا حدثنا وهب بن جرير عن أبي عن يونس بن يزيد عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة. ولذي أي مصدر أثر صاحبين مرجل إمام صديق عليها رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد من الزمين وكذا جابته أو غزوات أو تعداد من بينها. خير الصحابة أربعة وخير السادة أربعة ولا يعلم 12,000 من قلة. هذا حديث ندم خراب فيه تعدى منه نكي قبل راشي وبيعمل بكسبني خدا قلة وإلان بدارين فيها. لا يسنده كبير أحد غير جرير بن حازم وإنما روي هذا الحديث عن الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا وقد رواه حبان بن علي عن عنادي ضعيف راوي عن عقيل عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم ورواه الليث بن سعد عن عقيل عن الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا باب من يعقل الخير. دام دا کافرون و عاجزو مسلمان تا چې بغیر د جګړې نه کوم حاصل کی ایت پیوي و اطلاق په غنیمت کې دلته د غنیمت مراد جماعه. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن جعفر بن محمد عن ابيه عن يزيد بن هرمز ان نجدة الحروري مولاد بن وليس او قرابي او نجدة حروري نجدة بن عامر حروري خارجي حرورات نسبتها. يسألهم هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو بالنساء وهل كان يضرب لهن بسهم فكتب إليه ابن عباس رضي الله تعالى عنهما كتبت إلي تسألني هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو بالنساء وكان يغزو بهن ويداوين المرضى ويقضين من الغنيمة وأما يسلم فلم يضرب لهن بسهم. يغزو بهن خصاء ويداوين المرضى قتال مرض جهاد كنا حتى الشبه مريضان وعلاج ويخزين من الغنيمة او يوازي مريضان وعلاج او متى مريضان وعلاج خزين كذي وعلاج ترى خمس لازم نري تخبر في الاقتدار ترى مثل كله دارو ولا جو يقبل الاقتدار ولا كله وبرولي لحميان لخلو كذي का खुद की गड़ी थी सारवी सेरा की सारवी लगाया गाने खेमे उतर दो कारों ने बोली حزوة يخزين حزوة فكسرين حين عفية تبعي عفية بيوركولة غنيمتنا دا قبل إخراج الخمسة الخمس نمخ كي خمس نيني بستي فديلة وركي أصوكي دا خمس نمركي قدرة حسنة أما السهم فلم يضرب لهن فديلة طول العلماء اتفاق نهاية مربع طول وي غنيمت كبا حسة الذكور دا أحرار دا كذا الذكور أو دا أحرار أو ذكور جبين للسكالني او غلامانی پکې نو بادشاہ دې ورکسي ورکی لګا حزوه وتا خدیوی بادشاہ دې اسي ورکی او کما شمانی پکې چې دتلی وی او بادشاہ مناسب غني ورکی نو مسنا ورکولې شو په باب انس بن ابو داود کې ومن عتيبة بمسند احمد کې وهذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند اكثر اهل العلم وقال سفيان الثوري والشافعي وقال بعضهم يسمى للمرأة والصبي وقال الاوزاعي قال الاوزاعي واسال النبي صلى الله عليه وسلم للصبيان. لكن هو يا ليس نما اغير اسود حزب وحزب عتياب وأسهمت أئمة المسلمين لكل مولود ولد في أرض الحرب. قال الأوزاعي وأسهم النبي صلى الله عليه وسلم للنساء بخيبر وأخذ بذلك المسلمون بعده. وبه قال حدثنا بذلك علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن الأوزاعي بهذا وعلى قوله ويقضين من الغنيمة يقول يرضح لهن بشيء من الغنيمة باب هل يسهم للعبد
عبد وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عن محمد بن زيد عن عمير مولى ابي اللحم رضي الله تعالى عنه قال شهدت خيبر مع سادتي فكلموا فيه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وكلموا اني مملوك قال فامر بي فقلدت السيف فامرني بشيء من قرصي المتاع ذكور سامان كرسي هذا كور كعام استعمالي وعرضت عليه رقة كنت ألقي بها المجانين فأمرني بطرح بعضها وحبس بعضها وفي الباب عن ابن عباس بابا بمجانين دمول مجانين يا جنون ما خذ يا جنة طلب إليك فأمرني بطرح بعضها يكم ذا قرآن وسنة خلاف وحبس بعضها يكم تلك بعضها وفي الباب عن ابن عباس صد أحمد كنها وهذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض أهل العلم ألا يشمل المملوك ولكن يرزق له بشيء وقول الثوري ما جاء في أهل الذمة يغزون مع المسلمين هل يسهم لهم وبه قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا كذميان ده ترجم كي بولتے شکنا بادشاہ کو ضرورت ہے نماز نہیں بولی لیکن ضرورت ہے نماز کو نہیں بولی وحنين کے پیغمبر علیہ السلام دا سربوت نہیں کنا اگر مؤلفۃ القلوب ولا پورا مسلمانان کے کو او بل کہ سڑی را جو جنگ لازم بالله تعالی لا استعين بمشركين حالات تدریو پوری لیکن مولانا صاحب کہ مالک سے بھی خدمت ہے ہوتے ہیں قتال ما بين مالك زي خدمت له بولتي قتال ما بين نكي خیال دراري او جابي زي قتال به بولي اگر کیا پکی او شرط ہے کہ حسن الروی حسن الروی کو مسلمان نو مالک کوئی خدمت به بولي قتال نہ جابي زي قتال به بولي کہ رب او ما قلت بھی بوای بادشاہ دی حضور کے بادشاہ مناسب کرنا قتال به بولي کے اعلان ہے او کبیا غیبت کې وسانه ورکه لکه سرنا ولا لمده شی په حزب کې ورکه په عدیه کې ورکول شي څنګه دوی هغه کې شرط داري چې څوک وي مذکر وي خدمانی بالغ وي او حر وي او مسلمان به بلا قید پکې ولا کوا ورپسې شاه قال حدثنا مالك بن او حنين كده سنبوت الهندي والبسيط عن عبد الله بن نيار الاسلمي عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج الى بدر حتى اذا كان بحره الوبر لحقه رجل من المدينين لها يذكر منه جرة ذكر كي جرأة نجدا بهذا ويها فقال له النبي صلى الله عليه وسلم تؤمن بالله ورسوله قال لا قال ارجع فلن نستطيع وفي الحديث كلام اكثر من هذا حديث حسن قريب او یا دا نو ما چې یا فعلیمت دار چې مکه وفي رخصت دا چې کې د فعلیمت ما یو شرعا عند بعض اهل العلم قالوا لا يسمى لاهل الذمه وان قاتلوا مع المسلمين العدو ورأى بعض اهل العلم ان يسمى لهم اذا شهدوا القتال مع المسلمين ويروى عن الزهري ان النبي صلى الله عليه وسلم اسلم لقوم من اليهود قاتلوا معه وبه قال حدثنا بذلك قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد تصاحب اقدام باعتبار معنى لغوي شبه عن عزرة بن ثابت عن الزهري بهذا وبه قال حدثنا ابو سعيد الاشج قال حدثنا حفص بن غياث قال حدثنا بريد بن وابن عبد الله بن ابي برده عن جدي ابي برده عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه قال قدمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفر من الاشعريين خيبرا فاسلم لنا مع الذين افتتحوها هذا حديث حسن صحيح قريب والعمل على هذا عند اهل العلم قال الاوزاعي من لحق بالمسلمين قبل ان يشاء الخير وسهم له ما وين احراز غنیمت نمخ کې کمرا غلی هغه له څور او چې کوم د احراز نه وسره غلی نه او ویلا کور کوي نو هیڅ باور کولی چې عدیه ور کولی چې هغه بادشاہ خو هغه خو مستعار کې هیڅ نو دوی د احراز نه مخ کې راغلي او حضرت ابو هريره وغيرها د احراز نه پس راغلي نو دواړه په جهاد کې شریک دي دا خپل خبره به دته کړې ده ابنو او بعد خلک د دې بل جواب یې زمانه ده خو وی دوی چې د څور کړی ده نو وی دې
بعض ویلے پردا د مجاهدین اور کړی لیکن دا څنګه ابا ابو هريره دې چې وی نبی یاد شو کنه ابا ابو هريره له ولې ورته ابو احرام نه پس راځي دوی کړه راځي احرام نه چې مشه وینو او بل جواب شو چې دې پردا د مجاهدین بل جواب شو او مسنا ورکړه ودا دوه جوابونه کمزوري دي اصل دا د جماعت ته وشابه فما جاء في الانتفاع بآلية المشركين وبه قال حدثنا زيد بن محمد قال حدثنا ابو قتيبة سلم بن قتيبة قال حدثنا شعبة عن ايوب عن ابي قلابة عن ابي ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن قدور المجوس قال انتم غسلا واطبخوا فيها عن الطبخ فيها يمون بقي بخليك او عن كل ذي 7 ذناب وقدر هذا ولمن كان غيري ان لم تجدوا غيرها ان الاول خدا ده بخاري كلمه في مكه وان لم تجدوا بقرينه كما سجها عن ابي ثعلبة رضي الله تعالى عنه هذا روايه تمام تقبل الرسول هذه عن ابي ثعلبة رضي الله تعالى عنه وابو قلابة لم يسمع من ابي ثعلبة رضي الله تعالى عنه انما رواه عن ابي اسماء عن ابي ثعلبة رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا حناد قال حدثنا ابن المبارك عن حيوة بن شريح قال سمعت ربيعة بن يزيد الدمشقي يقول اخبرني ابو ادريس الخولاني وعبد الله بن عبد الله قال عبد الله بن عبيد الله عبد الله ابن عبد الله سيد زمانك عبيد الله خطر رواه ما وبرا بيقول لك الصحيح عبد الله اصلا كده دي عبد الله دي دوالي كده عبد الله سيد عبيد الله خطر رضي الله تعالى عنه أن يقول أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنا بأرض قوم أهل كتاب نأكل في آنية قال إن وجدتم غير آنية فلا تأكلوا فيها وإن لم تجدوا فاغسلوها وكلوا فيها. كده پیغمبر مبارک حزوا ورکای حزوا ورتاوي عتیام ورتاوي حسنا یا نفل بعض الانام ورکی زیاتیا خپلې سم ورکی انام دا به کم نه ورکی دا خبره ما بخاری کې کړې و دا د بیا حزوا ورکی عتیه ورکی چاله ماشومان ولا خذ کافر ولا او یا نفل انام دا نه دا اجازه انام ورکی دا برسنه ورکی نو دې کې زموږ د امام دې کې بتاوي امام د شافعي او د مالک باندې د خمس نه سموي شافعي او مالک باندې د چاره دي د خمس نه احمد ابن حنبل سوي احمد وای په خمس ته کو باسا ولا مسلور خمسون نه بعد ساره ورکی باقي به تقسیم دا په کې احمد او مسله خمس باندې کو باسي نو پاتې یو ضرور خمسونه نو دا ساره باندې بادشاہ داسې نو ورکی باقي به تقسیم کی او زموږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مسلک سره موایو کا غنیمت احراز دانو شوی لکه صحابه لګیا دي راغونډي مجاهدین لګیا دي راغونډي نو د سره دی ورکی او کرا شوی او بیا ورکی بیا د خمس نه ورکی ویل شوی څنګه مې وای دا احمد او دا مالک پنځ باندې بدچانه ورکی دا احمد نه د شافعي او د مالک باندې د خمس نه د احمد پنځ بدچانه ورکی خمس باندې وباسي نو د ما بقیه نه به سره ورکی بیا به تفصیل دا په پنځ باندې احراز دانو شوی دا جمع کېدو او دی وخت حضور پاک ورکاو یا بادشاہ ورکاو نو سره دی ورکی او که احراز شوی دا نه پس ورکی نو خمس نه دكتور مسيشا باب في النفل او دا نفل څنګه نفل زیادت نه دا زیات شي ورکی ولا یو کثیر بهادریو کی مغري وینا ورکی وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مالك قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن الحارث عن سليمان بن موسى عن مكحول عن ابي سلام عن ابي عباده عن عباده بن الصامت رضي الله تعالى عنهما وعنه قال ان النبي صلى الله عليه وسلم كان ينفل في البدء الربع في البدء الربع وفي القبول الثلث ما شاء الله وكذا دا پیغمبر نامو ولادت چې جابا دا علاقه فتح کړه بل امانه لوبې کې وته وراله نو
نو چې څوک چا فتح کړه نو ربع به د هغه انعامي د غنیمت ربع د غنیمت پیسې انعام دی او چې کله به واپس شو جهاد نه او بیا به یو کلي باندې څوک ورلېږي نو بیا به دا انعام د سولس کوم اوس ځان پوه کړه دا وایي ځکه بدر کې صحابه نه دمني ربع شو ربع کمای کړه او واپس کېدو کې صحابه ستړي دي جهاد یې کړی دی په یو قوم یې ورلېږي نو ځکه شی وته بیا نه پېښې په خبره بدر کې صحابه څه دي دمني دا جهاد ټول نه دی دا یو جهاد د دې یو علاقې ته ولېږي دغه علاقه چا پته کړه زه ورته لږ کسان ورلېږي لږ دا علا چا پته کړه لږ کسان ورلېږي یا جهاد نه فارغ شو په یو لار راځي وې دا علاقه چې چا پته کړه ورشه نو دا نه نو په بدء کې لږ او په قفول کې سل زیات ولې بدء کې دمني قفول کې ستړي ځمه دا یو فرق دویمه سره دا ربع او ثلث د سنه دی اوس خبر خلاصه کړه دا ربع او ثلث د شافعي او د مالک په نظر د خمس نه دی ټول نه د مالک او د شافعي په نظر خمس نه دی او د احمد په نظر سنه دی خمس په دیو باسي بیا د سر نه به ټول مال راوړ کې راغی نه به ورکړي او زموږ په نظر باندې قبل الاحراز چې کوم راجمع شوی دی د ټولو نه ورکا خمس یا او بعد الاخراج بچا نه ورکې د خمس نه دوسر پسې ابن عباس ابو داود کړي او د حبیب ابن مسلمه مسند احمد ابو داود کړي او د معنی ابن یزید مسند احمد ابو داود کړي ابن عمر بخاری کړي او سلمة ابن اكوع ده مسند احمد ومسلم شريك كده شابه حديث عبادة رضي الله تعالى حديث حسن وقد روى هذا الحديث عن ابي سلام عن رجل من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا ابن ابي الزناد عن ابي عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم تنفر سيفه ذا الفقار يوم فقري موٹے بھی پاکی پر علاج کی گئے ہیں وهو الذي رأى فيه رؤيا يوم أحد نعرف من هذا الوجه من حديث ابن أبي الزناد وقد اختلف العلماء في النفل من الخمس فقال مالك بن أنس لم يبلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نفل في مغازيه كلها وقد بلغني أنه نفل في بعضها وإنما ذلك على وجه الاجتهاد من الإمام في أول المغرب وآخره قال ابن منصور قلت لأحمد إن النبي صلى الله عليه وسلم نفل إذا فصل للربع بعد الخمس وإذا قفل بالثلث بعد الخمس فقال وقد اختلف في النفل من الخمس نو مالك ولي لم يبلغني کہ نبی علیہ السلام نفل في مغازي ټولو کې نه لیکل دا مجبات اعلان کې ورکړي ټولو کې نه وقد بلغني انه نفل في بعضها وانما ذلك على وجه الاجتهاد امام د خپل سوچو کې وی اول المعصوم غنیمت کې په اول کې ورکړي او په اخر کې ورکړي یعنی څه په اول کې اعلان د غنیمت اول اخر نه په اول کې اعلان کوي ګروس اعلان کوي دواړه څه ها قال ابن منصور اذا فصل بالربع بعد الخمس واذا قفل بالثلث دا چې کوم ځای کې ربع راغلی دا یاد ده بعد الخمس او قفل في واپس بشو بالثلث ثلث چې وخت کې بعد الخمس فقال احمد يخرج الخمس ما وكان ثم ينفل ما بقي ولا يهذا فقفول کې ثلث ورکی او بدء کې ربع او کله اعلان یې کړی نو په خیر څه نور کوي وهذا الحديث على ما قال ابن المسيب في نفل من الخمس من الخمس اغداوي خمس نورکا لکه څنګه چې دا وایي دا ویل کېږي امام شافعي سے وایي او موږ وایو چې احرام نفل خمس نه مالک كما قال ابن المسيب شابه باب ما جاء في من قتل قتيلا فله سلبه وصورا من قتل قتيلا فله سلبه سمعنا بخاري کې ویلي بیا د شافعي او د احمد پلیل دا حکم تشریعي دی څه مطلب که بادشاہ اعلان کړي که نه کړي او چې چا څوک پړ کړو دغه سلب اعلان د غنیمت د سین علاوه ده د شافعي احمد پلیل حکم تشریعي دی چې چا څوک پړ کړ دا قتیل په اعتبار د ما یقولو د کدی وخت ولا مقتول نه مقتول وته نشي وایي
نو دا د شافعي احمد فرید حکم تشریعي د چا په توپل کړ سلام یې داغه ما شاعر کړی کړه او زمون او مالک فرید حکم تشریعي نه دی یو بادشاہ اعلان وکړ بیا سلام دی که اعلان یې نه کړی نو بیا نه بس ورپسې شاه وبه قال حدثنا الانصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن انس عن يحيى بن سعيد عن عمر بن كثير بن افلح عمر بن كثير بن افلح ثقة عن محمد مولى ابو محمد نافع او ثقة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قتل قتيلا له عليه بينة فله سلبه بينة يسنا دروغ دعوة سوقنا نسلم تدري ما اغوي مالك وقتا شافعي واحمد ولا تشريع عام دي من وايونا دا په یو جهاد کې رسول الله مبارک اعلان کړی دی عام تشریع نه دی نو کې اعلان یو کو ورکه کې اعلان یو نه کو نو بیا نه ورکه شابه وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان خبر درته کوم غواړي بلید دا مالک سلب هغه چاله چې چاله حصہ نو که معشوم څوک مړ کړل سلب یې نشته که ښځې څوک مړ کړل سلب یې نشته که عبد څوک مړ کړل سلب یې نشته او د ائمه ثلاثو په دې من د بار د عموم دی که د چا حصہ د غنیمت شته که نشته که معشوم دی ښځه ده او عبد دی او څوک یې مړ کړل او بادشاہ اعلان کړی وي نو سلب دا غلي عن يحيى بن سعيد بهذا الاسناد نحوه في الباب عن عوف بن مالك وخالد بن الوليد وانس وسمره رضي الله تعالى عنهم. او یو بل خبره ده چې تاسو په اصل ده نه کېدلې اس نو مولانا سید د ائمه ثلاثو په لید د احمد دوه قول او د ائمه ثلاثو په لید اسم ده سلام کرام راځي مولانا د مالي مسلم او احمد یو قول کې وی سلام ده او بل قول کې وی چې سلام ده اصل ده او بل کې وی اصل ده بیت المال ده. وفي الباب عن عوف بن مالك وخالد بن الوليد وانس وسمره مسلم كده خالد بن وليد ومسلم ابو داود كده انس مسند احمد ابو داود كده سمره مسند احمد كده وهذا حديث حسن صحيح وابو محمد هو نافع قال ابي قتاده والعمل على هذا عند بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم وقال الاوزاعي والشافعي واحمد وقال بعض اهل العلم من الامام ان يخرج من السلب الخمس سلبنا بخمس واخلا ما تقول لكم دي يو خبر ما كيورا ما تعلم متوجيه امام سلبنا بخمس لكنا تو امام مالک سوی دا امام خدا که علی ته وکړه شافعی او احمد وای په منا باندې او زمون په دې باندې که باز مون خوای تشریع نه دي کړه که بادشاہ اعلان وکړ دا ویلو چې من قتل قتیلا فلو سلبه الا الخمس نو بیا به خمس واله او که چرته د اعلان وکړ د خمس استثناء پکې نه وکړي بیا نه سمې وي دا امام مالک مسلک سے جو ارے دا امام تا مفاوضہ شافعی و احمد سوئی نبا دا مک پر اس باندے کہ دا اعلان پر وقت کی استثناء دا خمس کر کے علم بتے نوالی ویلا ندے وقال الثوري النفل ان يقول الامام من اصاب شيئا فهو له ومن قتل قتيلا فله سلبه وجائزا وليس فيه الخمس. وقال اسحاق السلب للقاتل الا ان يكون شيئا كثيرا فنهى الامام ان يخرج منه الخمس كما فعل اسحاق مالك باب في كراهية بين المغارب حتى تقسم. وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن جابر بن عبد الله عن محمد بن ابراهيم وعن محمد بن زيد عن شارع بن حاشم عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن شراء المغارب حتى تقسم. لا تقسمنا لشبه مالك نے سفر سے خلص ولما ناقب لما نديها. وفي الباب عن ابي هريره طبعا موجب صغير كده وهذا حديث غريب باب ما جاء او جاء ابن حوشب في متفرد ومولانا ذكي خلوه خير شبه يا ريت كلام ده ضعيف ده باب ما جاء في كراهيه ومساله ماعده او حامله زرجما بنکه ولې ځکه پردي بچي دې پکې راکې يوضع الحمل راشي بأجماع كل شيء. وبه قال حدثنا ابو عاصم النبي عن وهب بن ابي خالد قال حدثتني ام حبيبه بنت عباد بن ساريه ان اباها رضي الله تعالى عنه اخبرها ان
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن توضع الصلاة حتى يضعن ما في بطونهن. وفي الباب عن رافع مستد أحمد والترمذي كده. وحديث عبادة رضي الله تعالى عنه حديث غريب والحمل على هذا عند أهل العلم. وقال الأوزاعي إذا اشترى الرجل الجارية من السبيل حامل فقد روي عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال لا توضع حامل حتى تضع. قال فقد قضت السنة فيهن بأكبرن بعدته. كل هذا حدثني أبو بن حزم قال حدثنا عيسى بن يونس عن الأوزاعي لا ما جاء في طعام المشركين. لماذا ذبائحنا؟ ذبيحة المشرك والمردار هذا أهل الكتاب ذبيحة حلال. سواد الذبيحين الباقي طعام غير الحلال لها. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود الثالث عن شعبة قال اخبرني سماك بن حرب قال سمعت قبيصة بن هرب يحدث عن ابي رضي الله تعالى عنه قال سالت النبي صلى الله عليه وسلم عن طعام النصارى فقال طعام النصارى هذا ذكر حكم مشركين عيسى ابن الله ما تقول الله يبشر خبر ذكرنا قال لا بقول واتخاذ النصارى عيسى ابن الله يهود غير او بيان وجه وطعام الذين اوتوا الكتاب الله ده مشيت قانون بيان وجه جاري ماضي مستثنى او باقي مشركان وصنيان بتبرس نهريان داوود بي حمد مردار ده طعام ده نصارى فقال لا يدخل جنة في صدرك علم او تردد في ذلك فزرستا كسيرين اطلبها يعني مباح طعام طعام زارعت فيه النصرانية شبهة بك النصرانية شبهة بيجريك شبهة ده جدا مشركان دي عيسى ابن الله بلا دليل وجد شبهة ما جوز الله على الكرم لا يتخلى جنة دومانيكم لا يتخلى جنة سمعنا بيوكا شبهة كل وشبه پریشانی شبهات لا دیوانه چی يفرم كنا في صدرك في طعام زارعت فيه شبهات بك النصرانية إذا مش بس بينما أو يادا زارعت فيه النصرانية تبقى مشابهات كنصرانية السرا سن مشابهات ك لك إيسايات أهل كتاب ورهبانيات کا سختی کولا بدل سختی مت قرآن هذا حديث حسن قال محمود وقال عبيد الله بن موسى عن اسرائيل عن سماك عن قبيصة عن ابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثل قال محمود وقال وهب بن جرير عن شعبة عن سماك عن مري بن قطري عن عدي بن حاتم رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثل والامر على هذا عند اهل العلم من الرخصة في طعام اهل الكتاب باب في كراهية التفريق مري ابن قتري مقبول ابن حبان بسقاته كذكر كده وبه قال حدثنا حفص بن عمر الشيباني قال حدثنا عبد الله بن وهب قال اخبرني حبيب عن ابي عبد الرحمن الحبري عن ابي ايوب رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من فرق بين واجب يا دوار نابالغ يا يوم بالغ وبل نابالغ ذلك او دوار بالغان تفريق كل شيء او جزيرة محرم بكل شيء بس فرق الله بينه وبين احبته يوم القيامة. وفي الباب عن علي وهذا حديث حسن قريب والعمل على هذا عند اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم فلو التفريق بين السب بين الوالدة وولدها وبين الولد والوالد وبين الاخوة باب ما جاء في قتل الاسارى والفداء ما بين رواية فقدته وقد ما كان للنبي أن يكون له أسرى حتى يسخن أو كفديان إما منا بعد وإما فداء إحسان كل شيء فديا ما نشتي أو كمبادلة كانوا في خبر مبارك مبادلة إذا بدأ كافر دركم او چې پر دې کلو بیا درنګې نشي ورکولې په مبادله کې او نه په فدیه نشته چې په درنګا دوه پسې وبه قال حدثنا ابو عبيدة بن ابي السفر واسمه احمد بن عبد الله الحمداني ومحمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال حدثنا يحيى بن زكريا بن ابي زايد عن سفيان بن سعيد عن هشام بن سعيد الثوري عن علي رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان جبرائيل احمد عليه فقال له خيرهم قالوا لما قيديان وده بدر كي دقت لي هذا فدري وقال يوم خبر على كذا خيار دي ورقه او فدية على ان يقتل الفدية سلك منهم قابل ما عندك مثلهم قالوا نختار البداء ويقتل يقارن منهم كذا
خيار والا وبهتر دانو بهتر ما كان أن يكون أسرع حتى يسخن في الأرض او جبدا چې آیت رسول نازل شو دا ولې خيار ورکا نو په دې واقع ته نو کې شیطان واقعي په فوت کې ویا شیطان جو وفي الباب عن ابن مسعود وانس ابو داود کې انس مسلم کې ابو بردر اتنه دی مالو او د جبير ابن مطعم بخاري کې هذا حديث حسن غريب من حديث الثوري لا نعرفه الا من حديث سيدة ورواه ابو سعد عن هشام عن ابن سيرين عن حبيبة عن علي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم نحوه وروى ابن عن ابن سيرين عن حبيبة عن النبي صلى الله عليه واله وسلم مرسلا وابو داود الحفري اسمه عمر بن سعد وبه قال حدثنا ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان قال حدثنا ايوب عن ابي قلابة عن عمي عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فدى رجلين من المسلمين برجل من المشركين هذا حديث حسن صحيح. أبو المهلبي واسمه عبد الرحمن بن عمرو ويقال معاوية بن عمرو وأبو قلابة اسمه عبد الله بن زيد الجرمي والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وغيرهم أن للإمام أن يمن على من شاء من النصارى ويقتل من شاء منهم ويفدي من شاء واختار بعض أهل العلم القتل على الفداء وقال الأوزاعي منسوخة قوله تعالى فاقتلوهم حيث ثقفتموهم جداء خبرتا فاقتلوهم حيث ثقفتموهم وجهاد او دا علما من دا جهاد نفس قیدیانو کے فاقتلوهم حيث ثقفتموهم زمانا بغیر قیدیان حيث ثقفتموهم داما او دا بد دا سچے دا فدیه دا قیدیانو ندا وبه قال حدثنا بذلك هناد قال حدثنا ابن المبارك عن الاوزاعي قال اصحاب بن منصور قلت لاحمد اذا وصل الاسير يقتل او يفاد احب اليك قال ان قدروا ان يفادوا فليس به باس اعلم به باسا قال الكثير يدور خلق بالطبع پیدا کیږي لکه څوک شو ثمامه ابن وصال ثمامه ابن وصال رستو مدينة منورة بريخ إذا قوم مشروا طبعا بكتمل يقول يبقى قوم مسلمان مفتي بريخ شابه زيام وما جاء بالنهي عن قتل هذا ذكر ثمامه ابن وصال أجستن بوري تغير رسول الله وبارك دريو ذكر وثمان عندك يا ثمامه وبه قال حدثنا شابه قال حدثنا الناس عن نافع عن ابن عمر خذي أو معشومان إجمالا طبعا وجه خذي معشومان بوداغان أو دا أغوي دا دين مشرع دا سلوک او کچارتے خدی سره ټوپا کو یا ماشوم سره ټوپا کو ډالې کو یا غلا سره یا ګډا سره ډور کوا خبيث بچي أخبره أن امرأة وجدت في بعض مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم مقتولة فأنكر رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك ونهى عن قتل النساء والصبيان وفي الباب عن بريدة ورواح وقال او خلي بكده قولان نشو بيا نو خير دي جواد اشتا وبدل رمشي او تير شبه دي والاسود بن سريع وابن عبد بريدة ومسلم شريف كده رباح مسند احمد ابو داود كده او اسود ابن سريع مسند احمد كده ابن عباس مسند احمد كده سعد ابن جسامة الترمذي كده روان دي هذا حديث حسن صحيح وعلى هذا عند بعض اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم وغيرهم كانوا قتل النساء والولدان وهو قول سفيان الثوري والشافعي ورقص بعض اهل العلم في البيات وقتل النساء فيهم هذا بيان كده في حمله وكده وهو قول احمد واسحاق ورقص في البيات وبه قال حدثنا نصر بن علي الجاذبي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال اخبرني السعد بن صلى الله عليه وسلم ان خيرنا اوتاد من نساء المشركين واولادهم قال اولاد شو التشبيه محمد ومن ابائهم صف دم هدر سكت دي هدر داغيهم اصلا نو غير الاختيار شابه هذا حديث حسن صحيح قال لا فصول بيد نكيد بيد دماغ تودر الماشمان او خدي وبلاراني خامخا وجه القرآن وصول نکي یا اصول باندې غلي او دې قولات شو نو پرواله دې قصدنه موجه ورپسې جهان قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الناس عن بكير بن عبد الله عن سليمان بن يسار عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعث فقال ان
وجدتم فلان وفلان من رجلين من قريش فاحرقوهما بالنار. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رد الخروج: إني كنت أمرتكم أن تحرقوا فلان وفلانا بالنار وإن النار لا يعذب بها إلا الله فإن وجدتم तो पैगंबर मुबारक को बड़ा रोड़े नहीं उन्हें बस्तर को के सलीम मंडल तो वो हज़रत अबू बकर हराम करे, अली हराम करे, खालिद इब्न वलीद करे। शफ़क़त बंदे बिना के खुदा ला तुअज़्ज़िबु बिअज़ाबिल्लाह हदीस के राज़ी आदाब दानी के अल्लाह आज़ाब में आदाब इरशाद शफ़क़त मावे अबू बकर अली खालिद इब्न वलीद हुजूर पाक वक़्त करी और बस ऐशा وفي الباب عن ابن عباس وحمزة بن عمرو وبعض العلماء والتمكنوا بينك عمر بن عباس أجل تمكنوا عمر بن عباس وفي الباب عن ابن عباس وحمزة بن عمرو ابن عباس مصدق أحمد كري أو حمزة بن عمرو الأسلمي أبو داود كري حديث أبي هريرة رضي الله تعالى حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند أهل العلم. وقد ذكر محمد بن إسحاق بين سليمان بن يسار وبين أبي هريرة رضي الله تعالى لكن سليمان بن يسار أبو هريرة بالذات وصالح इसमें सभी जिक्र की कदम भी शायद मुनक़ती न हां ولا غير واحد مثل رواية التي وحديث عائشة बस ये सभी ये रजूल तो بالذات एक सफर साबित है हां وما جاء في الغلول और गुलूल से दवाई يأخذ من مال الغنيمة من غير إذن الإمام قل أو كثر أن يأخذ أحد مال الغنيمة من غير إذن الإمام قل أو كثر كدقي قريري وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عمارة عن قتادة عن سالم بن أبي الجعد عن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وهو بريء من الكبر والغرور والدين دخل الجنة. وفي الباب عن أبي هريرة دخول أولي براشي كبر فكيني ككبري دخول أولي بدل أو غلول كفكيني أو دين كذا بندل وكذا الله ويجي نور के वो चला खुदा गुजारो कि मुझे हुकूक पे दे द बंदर ते अल्लाह अगर अल्लाह पर इतना खुदा शिव कि लو كان على ابي كده अब كنت تخبر هو يفوق ببدل الله يرحم والبس إيشا. وفي الباب عن ابي هريره وزيد بن خالد الجهني ابو هريره بخاري مسلم كده زيد بن خالد الجهني موطأ مالك كده وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن ابي علي عن سعيد عن قتادة عن سالم بن ابي الجعد عن معدان بن ابي طلحة عن लेकिन معدان दिया वक्ती सालिम بالذات ثوبان न هو ده معدان عن ثوبان طبعا زياد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فارق الروح الجسد بريء من ثلاث الكنز والغلول والدين دخل الجنة. هكذا قال سعيد الكنز और एक काज है खजाना एक किबर से एक काज कर्ज ठीक करना कर्ज والذين يكنزون الذهب والفضة अगम औरत थी ये ज़कात न और के खुदा के पर ठीक था ज़कात कर्ज पर ये देन करा है إذا الله حق دي ورنك دين شو دربر دي ولم يذكر فيه عن معدان ولا مساعد أصح قال حدثنا قال سعيد سعدي كم के معدان ذكر شيء دي قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثنا سماك أبو زبير الحنفي قال سمعت سماك ابن وليد يو سماك ابن حرب يا غلط ده سماك ابن وليد يا ميدي حنفي دي أبنو حنيفة قبيلة ليس به بأس رضي الله تعالى عنه يقول حدثني عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال قيل يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن فلانا قد استشهد قال كلا زجر دي قد رأيته في النار بعباءة فيوجها قد غلها قال قم يا عمر فنادي إنه لا يدخل الجنة دخول ولي مراده إلا المؤمنون دريدا دين عليه خبر مالك الحديث سبيل یو خدا چې کوم سړی کې غلول جنت ته بدل دي دخول ورته یو دي تماشا نبی حدیث لکه د مسائل واسه دویم اور موجود دی لکه چې با اور کې ولې خورشتا کنه معتدله باندې راځي او درې مکاشفه د نبی رسول کشف پاتره هم د عبائه کې د بلا کړی دا هم د اور بل عذاب قبر امتحان ورې مسائل دی وته عذاب القبر او بل زمانو مشوا چې جنت ته مؤمنین کاملین المؤمنون کامل مؤمن مراد دی بداخليږي او تصدیق معلوم چې خبره درې زره کاوه
دا کار په مسلې ته معلوم شوی ورپسې هذا حديث حسن صحيح غريب او قیامت څوک د قسمه ابو زميل په متفرد دي ها في الحديث به قال حدثنا بشر بن هلال بن السواد قال حدثنا جابر بن سليمان الطبعي عن ثابت عن انس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو بأم سليم ونسوة معها من الانصار وتبعي في المتصفي تخرجوه في جهاد كنا الحج وما داي جواب راغي قال اغسل يسقينا الماء وببه سيرا بول يداوينا الجرحى يلقى كويه متعارض تشتا جهاد كنا الحج على قتال بنا اغسل بفرض مرسين كي مسلو فرض نظر مستحب دي وتلقضي مقصد للعرب وفي الباب عن ربيع بنت معبد رضي الله تعالى عنهما هذا ربيع مستند احمد بخاري كده وهذا حديث حسن صحيح ما جاء في قبول هذا المشركين اما ذا بادشاہ وقلك قبليهم كان قبليهم وبه قال حدثنا علي بن سعد الكندي وقال حدثنا عبد الرحيم بن سليمان عن اسماعيل عن سويل عن ابي عن علي رضي الله عنه سويل بن ابي فاخطه سعيد بن علاقه بن مكه يرسمله سعيد بن علاقه ثقه عن النبي صلى الله عليه وسلم ان كسرى اهدى له فقبل وان الملوك اهدوا اليه فقبل منه او بالكل جواز قبول او يوم بدك خود بدل راشي قرار دي دوستو يوم مشرك هديه ولا بنقل بادشاہ له حالات ته وګوري که هدیه قبلولو کې فائدہ وا دې په خوشاله کې د ما هدیه قبول کړه کې دې چې خدای پاک سبب د اسلام وکړ نو بیا وای او کنا باندې قبلولو کې فائدې کې را دې کوم نو د اسلام سبب وګرځي یو فصل خو نفرت سره دي نه قبلې بس بادشاہ خپل ها وفي الباب عن جابر مستند احمد کې ها وهذا حديث حسن غريب وسوير بن ابي فاخر وسوير بن ابن ابا جهم وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو داود عن عمران القطاني عن قتادة عن يزيد بن عبد الله بن شخير عن عياذ بن حمار عياذ بن حمار دا بصري او صحابي دي ها انه اهدى للنبي صلى الله عليه وسلم هدية له ناقة فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا قال مسلم ما استغفر الله مخيرون تبقى استمت قال اني نهيت عن الزبد يا زبد المشركين زبد او زبد عطاء ثم شرك سمعت مطلقا من نعمه مطلقا من نعمه خداسه فبعض حالاته ذكر على مخي غشتي او يا كيدي كده وقت الله پیغمبر ته وحی راوړي دې نه بیا دې مسلمان لو صار بسيطة قال أبو عيسى هذا حديث حسن صحيح لا ينهاكم الذين لم يقاتلوكم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم أخذ هذه شيء أو كتبت الله منعكم لمخصوص ومعنى قوله نهيت عن سب المشركين يعني هداياهم وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان يقبل من المشركين هداياهم وذكر في هذا الحديث الكراهيه واحتمل ان يكون هذا بعد ما كان يقبل منهم ثم نهي عن هداياهم. او دیوی جسو چې لاول به ته اشترو ته منع اما څوک دی او څوک هغه شوی اذا مخکې منع ورسره جواز وما ذا خبر خاصه اختیار ده وما جاء في سجد عموما په سفر کې جهاد او جهاد کی فتح نو فتح نه پس سجې شکر فتح نه پس سجې شکر کوي دې کې زموږ بعض علماء لیکلي چې امام سے د سجې شکر قائل نه دي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ سجې شکر قائل نه دي او ای مسله سدي نو چې کوم ځای کې راځي چې خرنا ساجدا نو دې په کتابي کې سوي وې دې نه ذکر د جز مراد نه کول مراد دی دوه کړه چې کوم ځای راځي چې خرنا ساجدا زموږ احناف په زمانہ کې چې دلته کې سجده شکر نه مراد ده بلکې دلته کې مون مراد دی ذکر د جز مراد نه کول لیکن دا څه نه تاسو موطا کې ویلي ګریو ګورئ د محمد موطا کې بدل راشي یا بمویل ای که داسی دی ان ابا حنیفة لا یراها شیئا ان ابا حنیفة لا یراها شیئا شیئا سر چې سړی لوی شی نه دی دا نه چې ګناه ده یا مکروه ده زموږ فقهاوی د امام صاحب پر مکروه ده مکروه نه ده لا یراها شیئا سر چې بل دا غیر په نسبت بهتر دی ای لا یراها شیئا نه بلا معلومیږي چې نه مکروه ده کراهیت خو نه معلومیږي نو زمون بعض احناف لا يراها شيئا عدم مسنونيت اخلي
کراهیت اخلي لا يراها شيئا كاملا كامل شيء نه كامل شيء تجري منذ نور جواد استعمل پکې مخاوا ورپسې اشاره. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا بكار بن عبد العزيز بن نبي صدوق ربما يهمه عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم اتاه امر فصر به فقال ساجدا. ابي معنا کوي خلق ساجدا ذکر د جز مراد نه کول او مو معنا دا معنا لیکن خلق ساجد بری بہت بڑی حادثہ ہے اس کے بالکل جائز ہے. لا نعرف الا من هذا الوجه من حديث بكار بن عبد العزيز مصدوق مليهما وعلى هذا عند اكثر اهل العلم رفع سجدة الشكر باب ما جاء في امان المرأة والعبد. بالکل ورکول شي کا وضعبت نبر عبد مراد معذور في القتال عبد معذور في القتال امن ورکول شي قدم ورکول شي صبي ورکول شي وجه مميز وي او میدان الجهاد نتلي وربسي شاء. وبه قال حدثنا يحيى بن حكم قال حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن كثير بن زيد عن الوليد بن رباح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال ان المرأة تجير على المسلمين لا تاخذوا الامانه للقوم خذها للقوم على القوم اذا مسلمان باندې يعني تجير على المسلمين على شرط اذا تدور بالاتفاق وليه او مهاني كده قرارات او اذا ما امن ورجع ليورنا يعني دي كده وربسي جاء قرارات او مهاني بخاري مسلم के तिरमिजी के قرارات है. وهذا حديث حسن غريب وبه قال حدثنا ابو الوليد الدمشقي قال حدثنا وليد بن مسلم قال اخبرني ابن ابي ذئب عن سعد المقبري عن ابي مرة يزيد بن ثقة عن ام هانئ رضي الله تعالى عنها انها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد امنا من امنت. هذا حديث والعمل على هذا عند اهل العلم اجازوا امان المرأة وقال احمد اسحاق اجاز امان المرأة والعبد وقد روي عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه انه اجاز امان العبد وابو مرة وعبد معلوم في القتال قال ام هانئ واسمه يزيد. وروي عن علي بن ابي طالب بن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال ذمة المسلمين واحدة من أدنى عبد معذور أمن والكل جاء. ومعنى هذا عند أهل العلم أن من أعطى الأمان من المسلمين فهو جائز على كلهم فما جاء في الغدر. غدر مرسلي نقل دعاها وعدد كريم نوما نور أغا غدر تبجهادي ميدان كي دوم قول وركي أبو الحرب خدعة جابتها. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أنبانا شعبة قال أخبرني أبو الفيض قال موسى ابن أيوب نمدي موسى ابن أيوب سقراويلي سليم ابن عامر الكلاعي محكم ترشيد سقاتنا. كان بين معاوية رضي الله تعالى عنه وبين آل الروم عهد يوم مدير وكان يسير معاوية سيسير في بلادهم في جهة بلادهم. مطلب یہ ہے کہ وہ دیکھے گا کہ مدسن خط رشید صلح انا کہانی حملہ حتى اذا انقضى العهد الاغار حملہ بتے گئے فاذا رجل على دابة او على فرس شكر منني وهو يقول الله اكبر وفار لا غدر عليك وهو كموقة العمر بن عباس رضي الله عنه سؤال بدن معاوية عن ذلك إلى سوء فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان بينه وبين قوم عهد فلا يحلن عهدا كل دي لا ختم او ندك لكي حتى يمضي پورا شيء نیٹا او ينبذ اليهم على الصوائب ينبذ وتدقوج ختم شنن بك نبذ ينبذ اليهم على سواء انتم وهم مستوون في العلم انتم وهم مستوون في العلم في النقل ما القرآن كذا وإن كان وإما تخافن من قوم خيانة فاقبل إليهم على سواء شابسي فرجع معاوية بالناس يا. وهذا حديث حسن صحيح ما جاء لكل قادر لوان يوم القيامة. وغدر فميلان الجهاد والمندوب دي لا غدر توكاشي نقل عهد كي مثلا وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثني صخر بن جبير عن نافع عن مولانا بن تميم جو سيقال وعنه قال سمعت رسول الله
دوار مسلم كري ده أنس بخاري مسلم كري ها وهذا حديث حسن صحيح باب ما جاء في النزول على الحكم. بالکل لکه څنګه چې بنو نذیر د چا په حکم باندې راټول شو د سعد بن معاذ یاد دي او بیا هغه چې په کیسه فیصله کوي کولی شي. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ابي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه انه قال وفي يوم الاحزاب سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه فقده اكحله وابجله. ابجله متوي وتاخذ رسول الله مبارك جبينه بند شي دا پر پتو چې کوي جای ته ضرورت وي شابته او چې کوم ځای کې منا راغلی و ما ویل شرط تاسو وجه به ته ویلې و فتركه فنزفه الدم فحسب الاخرى فانتفعت يده فلما لا شيء فرسما اللهم لا تخرج نفسي حتى تقر عيني من بني قريظة فاستمسك عنه فما قدر حتى نزلوا على حكم سعد بن معاذ فارسل اليه فحكم ان يقتل الرجال وتستحيا نساء يستعين بهن المسلمون. فقال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم صدق حكم الله فيه فكانوا 400 فلم اتفق عليه فمات وفي الباب ديك سرور سودي او ابن اسحاق ويشبك سودي او قتاده ويمو سودي نو جواب وکړي چې دا سرور سو پکې مشرانو او دا باقي هغه غلامان یا توابع وغيرها نوکران او پکې حساب کوم. وفي الباب عن ابي سعيد ابو سعيد بخاري مسلم کې عطيه قرادي ترمذي کې ها وهذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا ابو الوليد الدمشقي وقال حدثنا الوليد بن مسلم عن سعيد بن بشير عن قتادة عن اختيار فيصل بل ورکول شي هغه خوارج ویل حکم الله انا کدا هغه مطلب دا دی چې د فیصله کوم حکم دی هغه الله تعالی طرف ته حاکم بیا قران دی فیصله په قران کې دا نه ان الحكم لله الا لله تاخذ هذه الحكم باختياره وركولها. رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابن شيوخ المشركين واستحيوا شيوخ الذي طبعا لغاء والشباب المال الذين لم ينبتوا او لم ينبتوا زمانا خبا نابالغ بن قوزل باقي النبي رضي الله صحيح غريب ورواه حجاج بن عطاء عن قتادة نحوه وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الملك بن عمر سفيان الثوري الله تعالى عنه قال ولدنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم قريظة فكان من أنبت قتلا ومن لم ينبت خلي سبيله فكنت في من لم أحمد الدين معلومي وجعل وذي باختي بالغ جديدة بالغة لكن خوالي قرم خلق جبين وغا زرخي جو يخي زرخي أبغي أن بداية وجه نور ذا بلوغ طول علامات من الدليل دي. هذا حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض أهل العلم أنهم يرون من مات بلوغا من لم يرى احتلامه ولا سنه وقول أحمد وإسحاق ما جاء في الحين شيء.